د ازادۍ په ورځ باندې د انټرنیټ سرویس معطل کول یعنی بندول د دې خبرې ثبوت دی، د دې خبرې واضح ثبوت دی چې څوک په ازادۍ سره د خپل رائے اظهار ونکړي. مطلب دا دی چې دا نن چې کومه ازادي موږ مناوو نو دا جست برای نام ازادي د موږ آزاد نه یو، بلکې تر د دې ورځې پورې موږ غلامان یو. نن 14 اگست 2024 او په 14 اگست 1947 کې پاکستان آزاد شوی دی. تقریبا موږ ورته دا ووایو چې اتمه پیړۍ کې موږ داخل شوي. خو تر دې مخه چې کوم دی د پاکستان قوم، د پاکستان غریب قوم او د پاکستان هغه خلک چې کوم د میډل کلاس طبقې سره تعلق ساتي، زه پکې الیټ کلاس خلک نه یادوم، ځکه چې هغوی په آزادو ملکونو کې خپل وخت تیروي، هغوی چوټیانې په آزادو ملکونو کې تیروي، هغوی وکیشنز، هغوی چې کوم دی خپل ودونه، خپل خادیانې، خپل پروګرامات دا په آزادو ملکونو کې کوي. موږ د پاکستان چې کوم لوور کلاس خلک دي، پرایمري لیول خلک دي، میډل کلاس، لوور میډل کلاس خلک دي، نو دا موږ تر دې دمه پورې موږ آزاد نه یو. سټیل موږ چې کوم دی موږ غلامان یو. وجه دا ده چې موږ ته انټرنیټ فیسیلیټي نشته دی، موږ ته بجلی نشته دی، د ګیس لوډ شیډینګ سټیل چې کوم دی ډېرو علاقو ته نشته دی. مواصلاتي نظام کوم چې د روډونو سیستم دی دا تقریبا د صفر برابر دی په ټول ملک کې. نو آیا منګه په دې 78 کاله کې د څه شي ازادي منو او کومه ازادي منو چې په دې انټرنیشنل او په دې د اي اي د ارتفیشل په دور کې چې انټرنیټ یو اهم چیز دی، یو اهمه ذریعہ ده، او په دې کې چې کوم دی موږ ته انټرنیټ بند دی، د انټرنیټ سیستم موږ ته نشته دی، او موږ وایو چې پاکستان زنده باد او پاکستان دا او پاکستان هغه. د پاکستان دی الله پاک ملشي، پاکستان آزاد نه دی. پاکستان چې کله آزاد شو د پاکستان کاڼي به موي چې موږ آزاد یو، د پاکستان بوټي به موي چې موږ آزاد یو، خو پاکستان تر دې دمه آزاد نه دی.